محترم احمد گل اندرسن. د لوی خدای په نامه درنو حاضرینو خاغلو او اغلو، زه هم په خپل وار سره تاسو ته خپلې نیکې هیلې وړاندې کوم، او هغه میلمانه چې د بهر نه راغلي دي هغوی ته یو ځل بیا ښه راغلاست وایم. هوکې، ځوانان په زموږ په هېواد کې تر هر قشر نه زیات وکړېدل، وځورېدل، شهیدان شول، مایوبین شول، او دا زموږ د مشرانو اشتباه وې چې زموږ نیکونو زموږ پلرونو موږ ته دغه هېواد کې سر مبارزه یا کار په هغه ډول نه وکړی چې اوس چې بهر ته رامهاجر شوي یو، د خپل کلتور نه هغه رقم چې لازمه ده د خپل کلتور او فرهنګ په هکله کار نه دی ورسره کړی. څه به ښه وو چې نن زمونږ په دې کانفرانس کې زمونږ ملي سرود زمونږ د ځوانانو لخوا نه ویل شوی وای، د افغانستان ملي سرود، او دوی لوست ترانه یې لوستې وای.